بسم الله الرحمن الرحیم گرانو خوګو کتونکو څنګه تاسو معلومه ده د بلتیاتی انتخاباتو دویم پیز مرحله چې د هغه روانه ده نن اخیرنی روز ده او د دغه حواله سره ټوټل چې څومره انتظامات دي هغه روان دي تحصیل خوازخیل کې دا وخت موجود یو تاسو ته معلومه چې خوازخیل تحصیل کې 28 ویلج کونسل دی او په دغه کې دوه نایبر هوډ کونسل دي د دې ترڅنګ یو سل او شپاړس پولینګ سټیشن چې دي هغه د دې لپاره تیار کړی شوی دي دا وخت په خوازخیل چې کوم آر او افیس ته داغي مخې ته تاسو دغه انتظامات چې دی هغه کته شې مونږ سره دا وخت د خوازخیل تحصیل اسسټنټ کمشنر مهران صاحب موجود دی دوی سره به د دغه بلدیتی انتخاباتو په حواله سره خبرې ترې کوو ډیره مننه سره د وخت را کولو بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مهرباني چې تاسو را لیدو ته کوریج ورکو انتظامات زمونږ بالکل کمپلیټ دي ان شاء الله 116 پولینګ سټیشنز دي تقریبا زیات ګاډي زمونږ وته دي او سکیورټی تنظیم بالکل هر دغه تمغه چې کم سنسټیو دی هغه حساب سره سکیورټی ورکړي او کم چې نارمل دی هغه حساب سره سکیورټی ورکړي دین علاوه په سنسټیو پولینګ سټیشنز کې موږ سی سی ټی وی کیمراز هم انسټال کړی دي او دا ټول چې کم دغه روان دی پروسس روان دی دا بالکل سموثلی روان دی او موږ د خلکو د چې کم دا تمل رو موږ ته اپیل کوو چې تاسو هم د ووټینګ پروسس کې زیات نه زیات دغه وخت لیسه وخت لی او پور امن او صحیح او چې سوی شوې نو هغه په ټایم باندې اډمنستریشن سره شیر کوي سر چونکه د ډیرو روزونو دغه استادان صاحبان یا تاسو اډمنستریشن سټاف چې څومره هم لګیا دي کوشش کوي مهنت کوي نو خلکو ته به د دې سره د تعاون د پاره څه پیغام لري ځکه د ډیر اهم ضروري خبر ده کله کله خلک په دغه رس باندې ډیر زیات پتیش کی راځي یا د خپل ووټ د پاره یا د خپل نور سیستم د پاره نو اکثر دغه خلکو ته بیا تکلیف رسی د دې خلکو سره د دې سټاف سره د تعاون یو اپیل خلکو ته وکړه نو دا خو دې ټول ته زمونږ چې کم د خوازخیل خلک ته هغه ته زمونږ د اپیل چې تاسو دو سره تعاون کوي ځکه دا خو دا تاسو ته ښکاری دا یو ورځ الیکشن خو دی شاته پورا غټ مهنت دی پنځه شپږ میاشتې مهنت دی دی شاته ټریننګز دی پورا هوب ورک شوی دی هغه ټول حساب سره نو وای چې دو سره دی برکون تعاون شي او دا غي نه علاوه مونږ به انشور کوو ان شاء الله چې زونګ پاور پولینګ سټیشن باندې بالکل امني او زمونږ سټاف چې کم دی بالکل محافظ دی ډیر ژه ته مننه مونږ به دغه تم لرو چې سبانه ورځ به ان شاء الله ټول انتهایی په خوش اخلاقی سره او ډیر په مهذب طریقه سره دغه ورځ ته راو ټول دنیا ته به ثابتو چې د علاقې خلک پر امن ده ډیر زیاته مننه